أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انور زمان ما برا وخت سبق شروع کوله. منګه چونکې سبقونه شروع کړي دي او هغه سبقونه زمونږه تاسو ته ما ویلي زمونږه په واتس اپ ګروپ توم دی ګروپ هم جوړ کړی دی کم ملګری خواشمني چې دا سبق مونږ ته ښه په اسانه باندې میلاو شي نو ملګري چې دی خپل نمبر په انبکس کې راولېږئ سر د نومه انشاءالله تاسو ته به زر تر زره چې دی اسانه باندې دا سبق ښه میلاویږي. صحیح ده. دویمه خبر دا ده چې مونږه الف نه والا تر د یا پورې دا حرفونه ویلي دي او مخارج هم تقریبا ټول ویلي دي. صحیح ده. خو زه به درته سر نه بیا د مخارج زر زر ووایم په دې کې چې کومې خبرې دي هغه مونږ کړي دي. کم ملګری خواهشمن چې یاره مونږ مخارج دی هغه څه کړلی زده کړلی نو هغه چې دی زمونږه انبکس نمبر راولېږئ تاسو ته به هغه انشاءالله دا ټول سبق هلته میلاویږي. بسم الله الرحمن الرحیم. مخارج الحروف. مخارج د مخرج جمع ده. مخرج ویلی شي د حرف د راوتو ځایږي ته. ټول مخارج ولستی هغه دادي. صحیح شوه. مخرج نمبر 1 الف واو یا مده ادا کیږي د خولې د خالی ځای نه. الف مده چې کله الف خالی مې د حرف باندې زبر وي لکه با الف زبر با. واو مده چې واو ساکنه مې د حرف باندې پیش وي لکه حمزه واو پیش او یا مده چې یا ساکنه مې د حرف د باندې لاندې زیر وي هغه ته یا مده حمزه یا زیر ای. صحیح شوه. مخرج نمبر 2 حمزه ها ادا کیږي د مرای د اخر نه. مخرج نمبر 3 عین ح ادا کیږي د مرای د مینځ نه. مخرج نمبر 4 غین خ ادا کیږي د مرای د اول نه. نو دې شپږو حرفونو ته حروف حلقي وایي. دا کوم شپږ حرفونه چې موږ بروي حمزه ها عین ها او غین خ دا د مرای د اول نه ادا کیږي د مرای د مین نه د مرای د اخر نه. مخرج نمبر 5 قاف ادا کیږي د جبې د ویخ او د برا تالونه. قاف ما تاسو ته ویلو غټ په وایو. صحیح شوه. مخرج نمبر 6 کاف ادا کیږي د جبې د ویخ او د بره تالونه. د قاف ته مخرج نه له خولې طرف ته. نو د قاف مخرج چې دی هغه لاندې طرف ته دی او د قاف مخرج چې دی هغه بری طرف ته دی او د قاف مخرج کته طرف ته دی او د کاف مخرج بری طرف ته. تاسو ما ویلو چې مثال دا زما جبه ده نو دې ځای نه قاف ادا کیږي او د دې ځای نه کاف ادا کیږي. صحیح شوه. نو څنګه بوایو قاف کاف قاف كاف قاف كاف. صحیح ده. مخرج نمبر 7 جیم شین یا غیر مده ادا کیږي د جبې د مینز او د بره تالونه. د جبې د مینز او د بره تالونه. چاش مرګي ریکوست واشه بر راوخه چې سبق په نیمه کې پاتې شو پته نه په دې نیټ باندې څه تندر دا ټیم تندر را پریوزي. ریکوست واچو ریکوست چاته لاړ شي هغه قبول کوي پر راوخه چې دوه درې مرګي سبق شروع کو. ها بسم الله الرحمن الرحیم. منګه دا مخارج دا شروع کړو نو مخارج زر زر د وایم د اخري دوه مخارج دی هغه بیا موږ وایو. صحیح ده. مخارج الحروف. مخارج د مخرج جمع ده. مخرج ویلی شي د حرف تراوتو ځایږي ته ټول مخارج ولستی هغه ده دي. مخرج نمبر 1 الف واو یا مده ادا کیږي د خولې د خالی ځای نه. په دې باندې چونکې نه مرګي ناسې په دې باندې موږ ټول کلاسونه موجود دي نو کم مرګره چې خو خواهشمنی نو هغه په انبکس خپل نمبر راولېږئ ان شاء الله تاسو ته الته په واتس اپ ګروپ کې تاسو ته د پاسانه باندې ملاويږي. تاسو بیا الته په ټول سبق واره یو سبق نو بیا په ان شاء الله پوه شئ. صحیح ده.
الف واو یا مد ادا کیږي د خلی د خالی زینه. مخرج نمبر 2 حمزه ها ادا کیږي د مړی د اخر نه. مخرج نمبر 3 عین ها ادا کیږي د مړی د منځ نه. مخرج نمبر 4 غین خا ادا کیږي د مړی د اول نه. د شپږو حرفونو ته حروف حلقي وایي. مخرج نمبر 5 قاف ادا کیږي د جبې د ویخ او د بره تالونه قاف غټ وایو سیده. مخرج نمبر 6 کاف ادا کیږي د جبې د ویخ او د بره تالونه د قاف ته مخرج نه له خلی طرف ته. نو قاف چې دی هغه به د برې نه ادا کوو، کاف په د برې نه ادا کوو، قاف په د کتې نه ادا کوو. لکه څنګه یې دا مثال دا جبه ده، دا د جبې ویخ د دې ځای نه په کته ویخ شروع کیږي، نو قاف په د دې ځای نه ادا کوو، کاف په د دې ځای نه ادا کوو. صحیح شوه. مخرج نمبر 7 جیم شین یا غیر مده ادا کیږي جبې د مینځ او د بره تالونه. جیم شین یا غیر مده ادا کیږي جبې د مینځ او د بره تالونه. یا غیر مده تاسو ته ما ویلي چې یا ساکنه مې د حرف د لاندې زیر وي هغې ته یا غیر مده ویلی شي. مخرج نمبر 8 ضغط ادا کیږي د جبې د ګسې ډډې او د بره ګسې جامې د غاښونو د ویښونو نه. نو ما تاسو ته په دې کې 3 خبرې کړې وي چې ضغط چې دی د جبې چف طرف چې دی او بره غاښونو چې کمې غاښونه دي د هغې ویښونو نه به جبر ولو او دې نه به ضغط ادا کوو. نه کې مثال ولغ ضالین چې موږ وایو نه غلط دی، ضاد به پکې نه راولو، غین به پکې نه راولو. صحیح شوه. یا ولغ ضالین وایو ضاد ضا به پکې نه راولو، نو ضا او غین به خیال کوو. لکه ولغ ضالین بعضې ملګري وي ولغ ضالین غین به پکې راولي. صحیح ده. بعضې ملګري وي ولغ ضالین نو ضا پکې راولي. نو څه به کوو د جبې چې کم چپ طرف ته هغه بره د غاښونو سره ولګو د هغې نه به ضاد ادا کوو. لکه څنګه وایو ضاد. صحیح شوه. مخرج نمبر 9 لام ادا کیږي جبې د غاړې او بره مخامخ ته څلورو غاښونو د اورونه. نو لام نون او را دا قریب المخرج دی. صحیح شوه. مخرج نمبر 10 نون ادا کیږي جبې د غاړې او بره مخامخ ته دریو غاښونو د اورونه. مخرج نمبر 11 را ادا کیږي جبې د غاړې او بره مخامخ ته دوو غاښونو د اورونه. نو دا درې وانه حرفونه چې دي دا قریب المخرج دی، لام نون او را. دا مثال په تور جبه چې دا جبې سیټ چپ طرف دا موږ بره د غاښونو سره لګو د هغې نه چې دی یو د څلورو غاښونو یو د دریو یو د دوو. صحیح شوه. په دې مستقل کلاسونه دي هغه په واتساپ په ګروپ کې موجود دي. مخرج نمبر 12 طا دال تا دا کیږي جبې د سر او بره مخامخ ته دوو غاښونو د ویښونو نه. مخرج نمبر 13 ضا دال تا دا کیږي جبې د سر او بره مخامخ ته دوو غاښونو سرونو نه. مخرج نمبر 14 صاد زا سین دا کیږي جبې د سر او د جبې د سر او د لاندې باندې مخامخ دوو غاښونو د شاګانو نه. مخرج نمبر 15 فا ادا کیږي د لاندې شونډې د خېټې او بره مخامخ ته دوو غاښونو د سرونو نه. صحیح شوه. دا زمونږ زوړ سبق دی. اوس په مونږ وایو مخرج نمبر 16 با میم واو غیر مده. صحیح شوه. واو غیر مده. نو د با میم سره چې دی غیر مده نشته، صرف د واو سره غیر مده دی. صحیح شو. هلته چې څنګه مونږ جیم شینیا سره غیر مده وایو دقه شان بدلته د واو سره غیر مده وایو. صحیح شوه. با میم واو غیر مده ادا کیږي د دوانو شونډو نه. د درې وانه حرفونه چې دي با او میم او واو دا درې وانه د دوانو شونډو نه ادا کیږي. نو اوس مخې ته ردې لی مخارج جدا کړي چې با د کم دی نه ادا کیږي او میم د کم دی نه ادا کیږي او واو د کم دی نه ادا کیږي. صحیح شوه. نو اوس تاسو ته وایي چې با د لمدې حصې نه د شونډو چې لمده حصه کمه ده که نه، مثال په طور انسان دی لکه دا دوانه دا ګوتې زما سرې دا دوانه شونډې دي، دا بارانۍ حصه ده. دا کم چې موږ شونډې بندې کړو که نه داسې یو به شونډې بندې کړو، دا کومه چې کومه شونډه چې بار ښکاري لکه زنانه چې په کومه شونډه باندې نکریزه لګوي دغه لګوي سرخي لګوي هغې شونډو ته وچه حصه ویلی شي. او کومه چې دننه غاښونو طرف ته کومې شونډې دي لکه مثال دا بارانۍ حصه ده دا یوه، نو دا بارانۍ حصه ده او دننه چې کومه دا دوانه حصه ده نو دې ته لمده حصه ویلی شي. صحیح شوه. نو با د لمدې حصې نه، نو با چې کوم دننه چې کومې شونډې دي د دې دواړو نه با ادا کېږي لکه داسې با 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 با. صحیح شوه. او میم د وچې حصې نه، نو میم کې به دا دواړه شونډې نه دي دا به معمولي داسې ګول کوو یې داسې دننه کوو به چې دواړه شونډې زمونږ دننه شي داسې لکه دا اوس دا ګوتې زما شونډې دي داسې دواړه شونډې میم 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 د وچې حصې نه. او واو د دواړو شونډو د ګول کېدو نه، په واو کې به دواړه شونډې دغه شانتې ګول کوو یې واو واو واو.
صحیح شو. مخرج نمبر 16 با میم واو غیر مده ادا کېږي د دوانو شونډو نه، با د لمدې حصې نه، میم د وچې حصې نه، او واو د دوانو شونډو د ګول کېدو نه. نو لمده حصه چې کومه ده هغه دننۍ حصه ده، دننه کاف ترجح حصه ده، او میم چې کومه حصه ده هغه بار حصه ده. صحیح شو. واو به د دوانو شونډو د ګول کېدو نه. اوس په دې کې به دویمه خبره دا ده چې مونږ تاسو ته هلته ویلي وو چې کله واو ساکني او مهې د حرف باندې پیش وي نو دا به صحیح واو مد دی. صحیح ده، واو مد به. نو دلته به اوس مونږ تاسو ته وایي چې واو غیر مده څه ته وایي. نو واو غیر مده هغې ته ویلی شي چې واو ساکني او مهې ته چې کوم حرف دی څه شی دی حرف دی په هغې باندې د پاسه زبر راغلی وي. لکه مثال په طور دا واو ساکن دی. صحیح شو. مهې ته چې حرف دی نو دا پیش دی، دا واو مد دی، او چې په دې باندې د پاسه زبر راغی نو دا به څه شو واو غیر مد شو. صحیح شو. واو ساکن مهې ته حرف باندې پیش واو مد او واو ساکن مهې ته حرف باندې زبر نو دا څه شو واو غیر مد. صحیح شو. دوه خبرې شوې. وس مخرج نمبر 17 کې وایي غنه ادا کېږي د پوزې د ډډ نه. د پوزې ډډ چې دا کم ځای کې د اډوکی دی د دې نه څه کېږي غنه. دا کې تاسو څوک چې غنه څه ته وایي نو پوز ته اواز به وستو ته غنه وایي. لکه ګورئ غنه چې به خپله کوي نو په هغې کې به غنه غنه غنه. صحیح شوه. غنه د کوم نه کېږي د پوزې د ډډ نه. صحیح ده. نو دا دوه مخرجونه شو. مخرج نمبر 16 با میم واو غیر مده ادا کېږي د دوانو شونډو نه. دا درې وانه حرفونه د دوانو شونډو نه ادا کېږي. با د لمدې حصې نه، نو لمده حصه چې دننه طرف دی، او میم د وچې حصې نه، وچې حصه چې ده دا کم بار چې موږ ته په نظر راځي معمولي به شونډې دننه کوو، د دې نه به څه ادا کوو میم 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 میم. صحیح شوه. واو د دوانو شونډو د ګول کېدو نه، واو کې به دوانو شونډې ګول کوې واو. صحیح شوه. او واو غیر مده څه ته ویلی شي چې هر کله واو ساکن وي او مخې د حرف باندې زبر وي نو دې ته واو غیر مده ویلی شي، او چې واو ساکن وي مخې د حرف باندې پیش وي نو هغې ته څه ویلی شي واو مده ویلی شي. لکه دا مخرج نمبر 1 کې تاسو یې نه مخرج نمبر 1 کې واو ساکن مخې د حرف باندې پیش دا واو مده، او مخرج نمبر 16 کې واو ساکن مخې د حرف باندې زبر واو غیر مده. صحیح شوه. مخرج نمبر 17 وایي غنه ادا کېږي د پوزې د ډډ نه. صحیح شوه. صدق الله العظیم. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك ونتوب اليك. رب اغفر ورحم